أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا بلغنا أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. لتدبير منزل احکام شروع. فائے کے خاص کر عائلی مسائل دنکہ و طلاق ندا دیار لسم حکم دے عدت د متوفا عنہا زوجہا اغا خزا چه خاون مړی شوی نو داغې عدت به څلور میاشتې او لس ورځې. دا د خاون د مرګ عدت او یو قسم لا سوګ مناول چې په دې کې به نکاح نه کوي او نه به ورکې زیب و زینت کوي. او رد جاهلیت هم دی چې په ښځو باندې به ظلم زیاتی نه کوئ. ورپسې ولا جناح علیکم فیما عرضتم به من خطبة النساء. څوارلسم حکم بیان د خطبې په دوران عدت کې. یو ښځه عدت کې ده د یو خاوند نو دغه دوران کې دې ته د نکاح پیغام لیږل دا منی دي. نه ورسره په دې دوران کې نکاح کیدی شي او نه د نکاح خبرې، یعنی معتدې سره د رشتې قائمولو طریقه نو هغه به دې کې بیان کی. ولا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن. دا پنځلسم حکم مسله د مہر او د طلاق غیر مدخول بها، خز سر دخول نه دی شوی. د پلار په کور طلاق شو نو د دې د مہر مسله څه ده، یعنی مسئلہ دا مہر بیانی خدا غیر مدخول بها. حافظو علی الصلوات و صلاة الوسطی. شپاڑسم حکم محافظت الصلاة د منز پابندی. معاشرے سره تعلق دارے چی اسلامی معاشرہ با دا اللہ دا مانز او دا عبادت پابندی، دا به د کفر او د اسلام معاشره کې فرق چې د مونځ پابندي وي په دې معاشره کې، ځکه اسلامي معاشره د دغه انتظامي او عائلي مسائلو سره سره به د روحانیت والا معاشره روحانیت به پکې وي. نو محافظت الصلات د مونځ پابندي کوي، سستی مه کوئ، او دا یو امر مصلح هم دی. والذین توفون منکم و یذرون ازواج وصیت لازواجهم متاعا الی الحول غیر اخراج. دولسم حکم وصیت للازواج، چې ښځو دپاره وصیت کول. سړی مري نو ښځې دپاره به وصیت کوي. متاع الی الحول غیر اخراج، یو کال پورې به دا ښځه ساتی بچو ته دا وصیت کی. مثلا میرانه مور ده نو بچو ته وی دا به وساتی یو کال پورې. دغه وخت حکم چې میراث لانو مقرر، میراث مقرر شو نو دا حکم منسوخ شو. البته اوس استحبابي حکم پاتې، یعنی احسان کول وسر عام خبره ده. سړی مري او ده وی الکه زما دې ښځې سره به ښېګړه کوئ، ښه به کوئ،
او وللمطلقات متاع بالمعروف حقا للمتقين. اتلسم حکم دے احسان دا عام مطلقات و سرم یا بیان دا متعی ہر خز چی طلاقش کداغی مہر کی گی کنی کی گی لکی گی ڈیر کی گی خداغی نا علاوہ دے سر عام احسانوں کے دا رخصت وقت کی بخطری کا رخصت کی دل جویوش لکا خام خواہی و تعلق پاتے شوئے نو متا یو جوڑا جامع ورکول یا دا دغی متعلق و سر احسان کول کذالک ویبین اللہ لکم آیاتی ہی دا تتمد دا دے بیان دا تدویر منزل خو پترغیب سر الى امتصال الاحکام دا سونا احکام بیان شو نو پدی باندے عمل کوئے دیکھے ستاسو خیر او فائدہ دا والذین کسان یتوفون چی مڑیشی منکن ستاسو نو یزرون ازواجا او پریگ دی خزی نی تربس نی انتظار بکی دا خزی بی انفسی ہن پخفلو زانونو اربعت عشر و عشرا سلور میاشتی او لسر وزی خاونی مردی دا کنڈا دا نو سلور میاشتی لسر وزی ادت فائدہ بلغنا پس کل چھو رسی گی اجل ہن اخفلی نیٹی دا ادت تا ادت ختمش فلا جناح علیکم پس نشت دے گنا پتاسو کور والاو فی ما پاغسک فعلنا چی دا خزی کئی فی انفسین دا اخفلو زانون پا حق لبل معروف دا شرع مطابق دا عرف و دستور مطابق یعنی دوی ما نیکا وغیرہ کئی اپلار کرزی نو بس زیری تینش بندول او اللہ اللہ بما پاغ سبان دے تاملون چی تاسو کوئے خبیرون خبردار دے نبیہ پی زیادہ مکوئے بندوئے ما ولا جناح علیکم او نشت دے گناہ پا تاسو بانی فی ما پا اغا الفاظو ویلو کے عرستم چی تاسو اشارہ کوئے بیہی باغی سر من خدمت النساء دا پار دا غستن دا خزو دا خزو غستن پا آغا الفاظو سرکوئے پیغام دا نکاو ترسلو لغوارے او اکنان تم یا تاسو پڑا ساتے دا ارادہ فی انفسکم پخپلو زنونو کے زنکی دا ارادہ پڑا ساتے اظہار وطن کے خوے کئے دا تیرشو نکاو سرکوم لدی اجازت دا دی دو ہو کو تاریز اشارہ یا زنکی پڑا ساتل عالم اللہ دا زکا عالم اللہ چی پویدہ اللہ چی انکم بیشک تاسو ستس کرونا ہننا خامخا یاد بکے دا خزی زڑکی بخامخا دا خبر رازی خدا اختیار ندا نو دی وجن دا غی مافیوش ولیکن لا توائیدو ہننا لیکن وعدہ مکوے دے خزو سرا دا دی نکا سرن پپٹا پپٹا عراز بازم مصر مکوی چه غره دد دی تیر شد بسر نکا کن الا انت قولو مگر دا چه ہوای قول معروف خبرا دد دستور و دشر مطابق اغا تاریز جائز ولا تازم اغدتن نکا ہے او قصد را دا مکوی دد تڑلو دا نکا پدی ادد کے حتی تردی بری ابلغل کتابو چه ورسی گی ادد اجلہو فل مقرر وقتا سلور صورتش دو جائز دو ناجائز تاریز جائز و اشارتن خبرا اشارتن دا چی داغی مخی ہوئی چیرا زم چرت زان لیو دیندارا نیک خزا گورم داسی نو اشارا یا زر کے پٹ ساتل او دا دو صورتون ناجائز پٹ وادا یا عملا نکا کول وَعَلَمُ وَفُوِشَنَ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهِ عَلَمُ وَفُوِئِ مَا پَاغَسَبَانِ فِي أَنفُسِكُمْ چِسْتَاسُ پَزْرُنُو كِي دِنُو فَحْزَرُوهُ وَيَرِگِ دَا اللَّهَ وَعَلَمُ وَفُوِشَنَ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ غَفُورٌ بَخُونَ كَي حَلِيمٌ سَبَرْنَاكَ دَي لَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ نِشْتَدِ گُنَا پَتَا که طلاقی که خزی ماغ خزی لم تمسو هننا چه لاس نوڑی نوی وڑی تاسو آغیلا لاس هم وروڑی نده یعنی وسر خلوت نده شوی نزدیکت او تفریزو لهن فریزا
او نوی مقرر کړي تاسو هغی د پاره فریضتن سمهر ای مالم تمسوهن او مالم تفریزو لهن نه نزدیکت شوی د نه مهر مقرر نو ومتیوهن یو جوړه جامه ورکې دوی له جامه پیزار والا ورکې عللمو سے ځکه مهر مقرر نه دی او دارنګ نزدیکت هم نه دی شوی نو یو جوړه جامه ده عللمو سے په مالدار باندې قدرهو په اندازه او مناسب د مالدارۍ د والالمقترې او په تنګ دست غریب باندې قدرهو په اندازه ده غریبۍ ده متان دا فائده ورکول دی بالمعروف د دستور مطابق د ښځو له حقا دا لازم دی لایق دی علالمحسنین په نیکانو نیکانو سره دا مناسب دی چې جوړه جامه والا ورکي و ان طلقتموهن که چرته تاسو طلاق کړی دا ښځې من قبل ان تمسوهن مخکې د لاس ور وړلو هغوی ته یعنی نزدیکت نه مخکې مخکې خو وقد فرستم او حال دا دی چې تاسو مقرر کړي وي لهن دوی دپاره فریضتن سمهر دی صورت کې مهر مقرر دی خو خلوت نه دی شوی نو فنسو نو دوی لره نیمه حصه د ما د هغه مهر فرستم چې تاسو مقرر کړي یا فنسو ما فرستم نو نیم ورکې هغه چې تاسو له مقرر کړی دی الا یعفونه مګر که دا ښځې په خپله معاف کړي او زه دا نیم هم دننه نالم او یعفو الذی یا معاف کړي هغه سړی بیدی چې دغه په لاس کې عقدت النکاح غوټه د نکاح ده او ته یې نیمه دي کېږي زه دا ټول والا نو وایي تا سړي سره دا ښایي وانتافو که چېرې تاسو سړو ته معافي وکړه او ټول عمله ورکړو نو اقرب للتقوا دا ډیر نږدې دی تقوا ته ولا تنسوا الفضل بینکم خو مه هیروئ الفضل هغه اخوت اسلامي بینکم خپل منځ کې جدایي خو راله خو دا مطلب نه چې زه یو بل دشمنان شي ولا تنسوا الفضل او مې روي مهرباني خپل منځ کې ولا تنسوا الفضل بينكم مې روي هغه احسان او ښه سلوک په خپل منځ کې او بل سره هسې نه بس سلوکي شروع کې ان الله بېشکه الله بما په هغه څه باندې تعملونه چې تاسو کوئ بصیر لیدونکی دی حافظ الصلوات ساتنه کوئ د مونځونو حفاظت کوئ د ټولو مونځونو و صلات الوسطی او خاص کر دا مونځ منځني مازیګر وقومو او درېږئ لله الله ته قانتینا عاجزي کوونکي تابعدار چپ فین خفتم پس که چرې تاسو یریږئ مونځ قائمولې پوره نشئ حالت جنگ دی فین خفتم که یریږئ تاسو د دشمن نه فرجالن مونځ کوئ پیاده روان اوسئ او رغبانه یا پسورلئ میدان جهاد فاذا امنتم بس کله چې په امن شئ او د دشمن خطرني نو فاذکروا الله به یادوئ الله کما علمکم لکه څنګه چې خودنه کړې ده تاسو ته مخکې وي که نه چې قومو لله قانتین خودنه یې کړې تاسو ما دغه سلم تکونو تعلمون چې تاسو یې مخکې نه پوهېدی نو په پوره طریقه منځو کې والذین کسان یتوفون منکم چې مړی شي ستاسو نو یزرون ازواجا او پری دی خزه نو وصیت له ازواج هم نو وصیت دی کی د خپل خزو د پاره متان د خرچی ورکول ال الحول یو کال پورې غیر اخراج بغیر د وتلونه بغیر د وستلونه شړې بینه د کور نه به واسي نه فین خرجنا بس کدی پخپل وته خدا عدت نه بعد فاین خرج نه پس که چری دی په خپل هوتې د عدت نه بعد فلا جنا علیکم نشته د ګنا پتاسو فیما پاغه سکه فعل نه چې دا خزه کوي فی انفسین نه د خپل ځانونو په حق لا مم معروف په خ طریقه د شر مطابق عدت نه بعد وای را کال وصیت ته خو نه زم بل واده کو مور پلار کر زم خیر دی والله والله عزیز زور ور او حکیم حکمت والا دی وللمطلقات متاع بالمعروف او وللمطلقات او غا طلاق شو خذو د پاره متاع خرچ ور کول دی متاع جوړه جامه ور کول دی بالمعروف د دستور مطابق حقا دا حق دی لایق دی علی المتقین په متقیانو دا حق دی په متقیانو کذالک اوم دغه رنگ څنګه چې دتا دا اتل احکام د معاشرې بیان کړل نو بیان لکم نورم بیانای تاسو ته
الله آیات خپل احکام لعلکم دې لپاره تعقلون چې د عقل فکر نه کار واخلې او عمل پې وکړي. ولا جمع مال تغشى الشهوات.